ایوب علیه السلام واقع مخکې تېره شوه په سورت انبیا کې تقریبا. د ایوب علیه السلام د هغه صحت لاړو، د هغه کور اهل و عیال هغه ختم شو، د هغه مال و دولت هغه زیرو شو، هر څه ختم شو، هېڅ پاتې نه شو. دلته خو لا که سړي کور روان دی نو مال به بچي، پوهېږي، یا اولاد به بچي، یا که هر څه ختم شوي نو سړي په خپله روغ صحت خو پاتې دی، روغ انسان خو پاتې دی. یو داسې ده که نه. ایوب علیه السلام څونه جلیل القدر سړی دی، لوی سړی دی، او صحت یې ترې واغستو، کور یې ترې واغستو، خاندان یې ترې واغستو، مال و دولت یې ترې واغستو. ایوب علیه السلام اخره کې د خولې نه ډېره عجیبه خبره ووت، او الله ذکر کوي چې وایوب اذ نادى ربه انی مسنی الضر. ایوب علیه السلام الله ته آواز وکړو چې خدایه انی مسنی الضر، ما ته تکلیف رسېدلی. الله ته یې څه وایي چې یا الله ما ته تکلیف رسېدلی او انت ارحم الراحمین، او ته خو ډېر مهربانه یې. نو یو طرف تکلیف او یو طرف ستا مهرباني، دواړه څه عجیبه شانتې لګي. یو طرف ته مهرباني کې محبت وي، چې محبت بیا څوک چاله تکلیف نه و. ایوب علیه السلام ته ناشنا ښکاره شو، انی مسنی الضر، ما ته تکلیف را رسېدلی، وانت ارحم الراحمین. او بل طرف ته حالت دا دی چې تا په ټولو مهربانه کې زیاته مهربانه څوک یې هغه ته یې الله جل شانه ناشنا کار وکړه. فاستجبنا له، الله فرمایل چې دا خبره وکړه چې خدای ما ته تکلیف را رسېدلی، ته خو مهربان یې. فاستجبنا له، زه دا خبره مونږ واورېده او قبول هم کړه. فکشفنا ما به من ضر، او د ده چې کوم تکلیف دا مونږ لرو، هر چې خاندان او مال و دولت، وآتیناه اهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذکرى للعابدین. دته مو هغه خاندان هم ورکړو کوم چې مې ترې اخیستی و، او د هغې سره هم نور خاندانونه هم ورکړه. وآتیناه اهله، دا خاندان هم دله ورکړو، ومثلهم معهم رحمة من عندنا، او د دې سره سره مو نور خاندانونه هم ورکړه. دا مې ولې ورکړه؟ الله فرمایل د ما ته ارحم الراحمین وي، نو ما ورته وموږي چې رحمة من عندنا، دا زموږ د طرف نه رحمت والا مهرباني دې ته وي. وذکرى للعابدین، الله وایي کوم خلک چې را روان دي او الله یې پېژندلی او د الله عبادت کوي، د هغې دپاره پکې نصیحت. نو موږ خو مسلمانان یو، که داسې حالات راځي په دې کې زموږ دپاره نصیحت دی چې دا مخکې هم راغلي، دا اوس هم راغله، دا به بیا هم راځي. په داسې حالاتو کې د ایوب علیه السلام په شان صبر چې انسان وکړي او په دین باندې کلک ودرېږي، نه الله جل شانه څه کوي؟ الله جل شانه وله خاندان هم ورکوي، مال و دولت هم ورکوي، صحت هم ورکوي، هر څه وله ورکوي. الله جل شانه چې په یو ځای د هر څه لرې کړه، نو په یو ځای راوستی هم شي واپس. دې ته الله وایي. خیر خبره مې دا کوله چې دا څو ورځې ډېر ګډوډ وي، دا هم راته پته نه لګي. څه ورځ دا ټایم څه دی، دا به څه کي، هېڅ په پته یې نه پوهېږو. چېرته لاړ شو، کوم خوا وتښتو، امداد له لاړ شو، که امداد بله ولېږو، که څه چلو. غزا الله جل شانه د هغې په حال رحم وکړي، او الله د نور مسلمانانو په حال هم رحم وکړي. کوم چې چېرته غلا ته ناست دي، د امداد نه 5000 جیب ته اچولی او دا چپه کړی، او دغه شانتې هلته تللی، او د هغې خلکو چې کوم کورونه وران شوي د هغې مال و دولت هغه جیب ته اچول او ځان له پټول د هغه ځای نه، او په لارو کوڅو کې ودرېدل، په دې اوبو کې د پردي لرګي او داسې څیزونه رانیول، دا ټول حرام کارونه دي. او که چا داسې کړي که نه، دا واپس کوي په آرام باندې. دا حلال نه دي، دا حرام دي، دا سمال غنیمت نه دی، دا پردی حق دی. اول چې د مسلمان نه څه څیز پرېوته په لاره کې، د شریعت حکم دا دی چې دا به نه راشوت یې، او که د لاس ورړو راشوت ته کو، بیا ټول ذموار به ته دا به هغه له رسۍ که پېژنې که نه، ځان سره بیا ټول عمر سنبال کړي که نه یې پېژنې. دونه غټه ذمواري دي په سر واغست. امام ابو حنیفه ویلي وو که نه، وایي چې ته په ژوند کې چا نه یم دوکه کړی، یو زنانه دوکه کړی وم. وایي دا څه شی پروت دی، یو زنانه راته وایي چې دا لږ راواله، وایي چې هغه مې څنګه راواغسته ځمکې نه، ما ته وایي چې بس پسې مالک ته حواله کړه. یو هو ما ته چا وایي چې دې له ګوتې وروړه، ځکه چې څیز مې راواغستو چا نه پرېوتی و، دا به اوس مالک ته رسول غواړي، زما ذمه داري ده، دا ډېره لویه ذمه داري ده، او الله به هم چېرته نور خراب کړي. ورې دا څیزونه هغه واپس کول غواړي، که هر چا راغستي، هر چا په هر ځای. کم خلک چې په سیلاب کې لاړو او لاو شو که نه، د هغې د الله جل شانو د شهادت فیصله کړې وه. حوادثو کې داسې حوادثو کې چې څوک وفات شي، نو دلته زموږ دین اسلام شهید وی. او زه کله کله سوچ کوم، زه یم دونه نیکان خلک وو چې هغه سیلاب کې دننه او بیا په خټو خاورو کې دننه بس هغې دفن کړه، چې زمونږ د ګندو خلکو د هغې لاسونه یې مو ته پرې نه ښوده چې تاسو یې په خپل لاس دفن کړي. د هغې خو داسې وو، خو بل طرف ته نور خلک هغې له الله جل شانو ډېر غټ تکلیف ورکړو، او دا تکلیف هم د څه وجې نه و،
الله مونږ خفه کړی دی، نه الله په طریقه مونږ خفه کول غواړي د غیر چا پرې خلکو. نو مونږ به هله خفه کېږو چې داسې وکړو چې داسې وکړي که نه، چې داسې نه کول خو بیا که مونږ یې په اوبو وړی وی نو بیا به هغه روغ خلک خفه کېدی په مونږ باندې. هغه روغ خلکو له خو الله تکلیف نه ورکوو که نه. بس الله جل شانو داسې چلو ډېر حوصلې والا خلک دا ملکڼ نه بره خلک چې دي که نه دا ډېر حوصلې والي. دا چې روغي بیا سم روغي او چې وراني بیا سم وراني. او دغه طرفونه دا د بونیر او دا د باجوړ خلک دا ډېر مینهناک خلک او محبت والا خلک دي. موږ خصوصو پیره تلي تاسو به د هغې محبت هغه کتلی څونه عجیبه دي. او الله پې ډېر رحم هم کړی، ښه کاروبارونه یې دي، ښه په بخت باندې زورور دي، ښه قسمتونه یې دي. او پته نه لګي چې نظره کړه یا د الله جل شانو څه فیصلې وي د څه دپاره به یې داسې کړي. الله عالم دی داسې کوي. او زه وایم چې یاره دا اولنی کار نه دی، اولنی ځل نه دی چې الله جل شانو دا چل کړي. په دې د حد نه زیات خفګان نه دی پکار. مونږ خو ډېر خفه یو. زما په خیال چې د هغه بونیر د علاقې خلک هغه دونه نه دی خفه. هغه وایي چې دا الله مونږ طرف ته متوجه شو، الله جل شانو به په دې باندې مونږ ډېر سره کړي. او هغه خلک چې دي که نه هغې ته الله جل شانو 1400 کاله مخکې ویلي، 1500 کاله مخکې او د تقریبا ویلي چې دا اولنی ځل نه دی چې زه به داسې کوم خلکو باندې به داسې تکالیف راولم. دا خو ستاسو نه مخکې که شوي نو تاسو په دې مه خفه کېږئ، او که ستاسو نه مخکې نه وي شوي پیله ځلې نو بیا خفګان پکار.